بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه دوستانو. زما دغه لیکچر چې د اتم میډیول لومړی لیسن اړوند ده او موضوع یې ده اګریګیټ فنکشنز. دوستانو اګریګیټ فنکشنز چې کوم دي دا انپوټ په شکل کې سیټ اف روز یعنی د یو څخه زیاتې روز اخلي یا موږ ورته کولی شو چې پاس کو او کله چې موږ ته نتیجه راکوي هغه سمرایزډ ریزلټ وي یعنی سنگل ویلیو موږ ته بیا نتیجې په شکل کې یا آوټپوټ په شکل کې راکوي. بیا هم وایم دوستانو اګریګیټ فنکشن ته موږ چې دا د یو څخه زیاتې روز پاس کوو یا هغوی کوم کالمونه چې هغوی کې وي هغو ویلیو ورته پاس کوو او په نتیجې کې موږ ته یوازې سنګل ویلیو یعنی سکیلر ویلیو موږ ته راکوي. دوستانو یاد مو چې سکیلر فنکشن کې موږ یوازې یو رو ورته پاس کوله او یو ویلیو موږ ته آوټپوټ کې راکوله، خو د اګریګیټ فنکشن کې د یو څخه زیاتې رو موږ پاس کوو خو آوټپوټ بیا هم سنگل ویلیو وي یعنی سمرایزډ ویلیو وي. دوستانو دغه اګریګیټ فنکشن چې دی دا همیشه اکثریت یا زیاتره وخت کې ګروپ بای کلاس سره یو ځای استفاده کیږي. که چیرته دغه ګروپ بای کلاس موجود نه وي نو د دې مطلب دغه ده چې هغه نتیجې چې د یو ګروپ په شکل کې موږ ته راکړي وي یعنی آوټپوټ به یې سنګل ګروپ وي. دوستانو د دوی مثالونه دلته سم، من، میکس، کاونټ، ایوریج دي چې ان شاء الله په راتلونکي لیکچرونو کې به موږ د دوی په هکله هم معلومات ترلاسه کړو او پرې پوه بشو. دوستانو دلته ستاسو ته ما یو مثال راوړی ده، که دې مثال ته ځیر شئ زما دلته یو اګریګیټ فنکشن راوړی دی یعنی سم مې راوړی ده او دې ته مې یو کالم پاس کړی ده یعنی هر رو کې د یونټ پرایس ویلیو چې ده هغه به دغه سم فنکشن چې کوم ده دا اول ګروپ کوي، هغې وروسته چې کله یې ګروپ کو بیا هغه جمع کوي او یو ویلیو به موږ ته راکوي. دوستانو دغه اوس موږ د نن ورځې لیکچر موضوع تر بل لیکچر پورې په لوی چښتن سپارم. الله مو مل شه.